دا د میخ زنډا غر دی زه چې زور پسې مخکې نه نه داسې راو څه شي دا بس چېرته دي دا ګڼ ماڼه دغه کی که نه دا غارونه مارونه چې وینې دی کی که نه دیوانه ولې ستړی شو بیا سو وسای دی ویډیو کې دومره وړوکی ښکاری سټاپ یې کړی اوس په زو مخکې سړی روان دی دغه بلو در عالم در پسې در عالم در پسې سیدی سو نیوی بیا څنګه نیوی بیا څنګه تنظر دی خو نیوی بیا څنګه او په لاسو نه کېږي زه تو هغه طرف ته راتوشه ابا چې دلته سوری موری ته نه وتی بس چې گزار دو کو نشته نو تلې بھائی خود رہے کم دے تنظر ہم جی کم دے دیر تالاش کو ہوم نو منتو ملی دا چجے کرے دا بالکل دیکھے دیر کول اخکار ہے خوش پش نخکار ویڈیو کے نا وایا وسو ہے بولا جوڑ تو ڈیر سو کال پس رالو ہوتا خیری زلم چی آغا راغلو کن آغا مخ کے لگا کم از کم لس کال پس ترالی او زو منگا تیر زل کرونا کی رو خطو منگ برا پروگرام ہم کلو تنوی پوشو کاسا او کندا په بر را ده کړه داسې را ده مړه ته په بس په دې زه لړم ده نه ها مخکې ته ځه په دې وړه داسې په دې دا اوبو خواله کړه ته ځان سه ما سه به سادر او موبایل شي او دا بیا کم ما سره دی بیا به ګپ لګو
That's a mother gun Kasani Bamazaki. Now, what they got the son of the card? What's your cast here? Land the moon. Munka piece of farcade. Salino car. Now, the moon guard, the Mahama, the mean the poor guard, the gun, a lucky guard. Did the poor woman say? Yet a Kamaskam Oh, Kanasta Mundir Oakle. Eh, that's a key, took cut as he does, eh? This is a That land is a gun. No, Holland in Izu. Baraza, bara, tab aqua zor var ke. Aqua. Aqua morza. Aqua takat agar lazi. Mago das takde das e. Nataka grane de razanta. To tau guram last das e bukdo wali. I just surrendered. My dad had a ghost in the shady way. Ah, my ghost a dia. Tavigas a tooty mooty tanzari. What? Daga gatia. What? Devan was like a damoku. Padiva damoku. The Makisha. Huh? Dao khay de dao re vine kaani na bilkul sana so chau chit kudi ya cha se ze kane se khata ke charta bilkul halale de ke da se khalq da se da ghasra zar waghaira der ziyat munti de o da ghar de na dak de o bas kismat khabar hai har cha ta pa ke che melo shu oye ra sha ghar ta ghar ta ya ghar ha ghar de ra sha boi da ha Dayo Gardi Dawa Bara Kuri Jordi Yar. Oh, Nanar Sapakinista. Okay. Ha, Dag got Labuzua. देख डेर निशाने प्रति वकासा हां तो वो दे तो जी जोर दे खा मात नशे पोस फलोर तीन से गुजार खा सामान न मामा दिने खा योदा गार दे जत दा मुंगा गट घर लरो रसीदो गट गटला दा कसान चीले मिले सही दा कंडरात तिरा तखकारी खा दा दा कंडरात चीले सही दा कसान एक अंडरा तो तू नहीं वा कम नहीं दार ये मखामा खबूरा आ मखामा क्यों दागा दी दागा जैक अंडरा थी बिल्कुल हाँ अरे कतून को तस्से पैगाम वार के बस राशे दलता एंजॉय ओके राशे चकर हुआ के और डेर कोले गार दे पास दाय ओलू के खाए और डेर मजा किया چرازے زان سرخا مخا اوپر اوا دے یخنی دا پمون باندې خولی بئیگی دا خط ایریا دا دا لوڑا دا پتہ نہیں سی تیارہ میارہ دا خط علاقہ سی اخکار نہیں نا دا چ کم دا زال کنڈرا تو دا او دا چاکنستی دی دیکھو دا اخوا چاکنستی دا اخوا شم در پس کنا دا دی دا چ کم دا دی
دیوالونه دا چا کنستی دی دا ورې دا بکرې دا چا والی دا والی دا دغه خو یو خو یو دا دیوالونه دا ورې دیوالونه دیوالونه دا چا والی دی بالکل دا ورې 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 دا چا والی دی بالکل دا
خدا پونے دی اداس دے گاٹو کی گاٹو نے پونے جوڑی کڑی دے کے مخ کے ناس کنڈا راشتا دا دے خال کو شان مول آو کنا دا مند داخل چے تم دی دی دا کول لا چتا کنستے منستے دی خراب کڑی دی آ دا ور دا دیوال شو دا شبا او دا چے کم دا پونے دا جوڑ کڑ خدا بوٹی موٹی پکرا ہتی دی پخوانو خلکو کڑی دی کنا اگی خو الک دی خو ہم دا دیوال ټول ختم شوی دی را پر وته دی دا پک دیوال دام نوړی دی لیدی دا دل ته کم دے دا سارے قدیم اول راضی اغه داس کی سمکان جی کم دے اڑی دے دینا بیا لیبارٹری کٹس کی بیا چ کم دے دا زینو کنی او بس صدغه شان حساب کتاب کی مون خو پدی نه پوی گو دا خدا سارے قدیم اول جی کم دے غی لک داس کانی تلاش کی دل تک دا بنیاد ہا دا بنیاد دے خدا نوڑے دل دے دا غی نخاری رازا مخ دا جے کم نے دام چتے دی کورو نہیں دا خبو نیادو نہ منیادو نہ دی خو بس وخ دی روش نوڑی دی لی دی دا پا کی دا سے بنیاد دا سے تلے دی دی دے چاہ سپخ کر دا گا دی اوڑی کون تا بنیاد دا سے اور بزو دا کامرے تا وطاو گو لگا خول خول دا گا وطا جوڑ پلے لگا لگا دا ناس تے پاس تے دا دا مرگر بچے کم نے دی بتا سو تا تا سو بدا ہو کی حلق ہوا ہے خواہ دا ہوا دا بگی باقی دا چکم نے کمرہ ہونتا دا دا سی خو بس مړه دا د خلکو نوړول دي کنه او خلکو هم څه لکه وخم ډی روش لکه خپلم چې کم دی خبره ده پته نه یې 65 تا دا نه 65 خو دی وسو باقی ته دا یو کیمرا غون تا کی و وسم لکه دا د پته لګي دا خو ډیر زیات دی مړه د بارس و نه دی یو زیات خو من په خو سټ لکه دا سره غون تا کو دن ناس ته پاس ته لکه پر اورام مرغ نه بالکل